اقبال مومند صاحب یو نظم دی زه شاعر یم خو زه شاعر یم زه د نوې زمانې شاعر یم زه د مزدور د انقلاب د ترانې شاعر یم خو زه شاعر یم زه د نوې زمانې شاعر یم زه د مزدور د انقلاب د ترانې شاعر یم ماله کره کره خبرې سپینې سپینې راځي زه بلحاظه په مثال د آینې شاعر یم زه شاعر یم زه د نوې زمانې شاعر یم زه د مزدور د انقلاب د ترانې شاعر یم ماله کره کره خبرې سپینې سپینې راځي زه بلحاظه په مثال د آینې شاعر یم زما سندرې د مضبوطې عقیدې سندرې زما سندرې د خیف کلکې ارادې سندرې زما سندرې د اخلاص د عقیدت سندرې زما سندرې د ایمان د قصیدې سندرې زما شعرونه د غربت او د افلاس شعرونه زما شعرونه د زخمی زخمی احساس شعرونه زما شعرونه د مظلوم د ډوب آواز شعرونه زما شعرونه لیونی خو لږ حساس شعرونه ما په لمبه لمبه حالاتو کې ژوندون کړی دی تل مې لټون د یو روښانه سباون کړی دی خو د حالاتو د لښکره د شکست د ویرې په هر یو نن کې مې افسوس په خپل پرون کړی دی ما په لمبه لمبه حالاتو کې ژوندون کړی دی تل مې لټون د یو روښانه سباون کړی دی خو د حالاتو د لښکره د شکست د ویرې په هر یو نن کې مې افسوس په خپل پرون کړی دی ما همیشه د طبقاتي نظام غندنه کړې ما د ازغو کلي کې هم د ګل پالنه کړې ما همیشه د طبقاتي نظام غندنه کړې ما د ازغو کلي کې هم د ګل پالنه کړې هر څه کوي د چاپلوسۍ نه خو مې لرې ساتي ما د دې خپل فکر د هر انداز مننه کړې زه د راتلونکو پسرلو د پاره ژوند کومه زه د جهان د خوشحالو د پاره ژوند کومه زه ورورولي د خلکو غواړم په دې ویړه ځمکه زه د وطن د ګلالو د پاره ژوند کومه زه د جفا په خاریه خپله وفا شیندمه زه په تیارو لارو د روڼ فکر رڼا شیندمه زه بدلومه د سماج دغه بدرنګه مزاج زه د مصرې په بحر کې ښکلا شیندمه زه د بارود فضا ګلاب غواړم زه د ژوندون په سیمه نوی انقلاب غواړم زه د فریب مخول کې اعتماد راولم زه د سراب میره دریاب غواړم زه د بارود فضا ګلاب غواړم زه د ژوندون په سیمه نوی انقلاب غواړم زه د فریب مخول کې اعتماد راولم زه د سراب میره دریاب غواړم زه د وفا د ویشګرانو مساوات ژاړم زه په وطن کې تیکه تیکه حالات ژاړم زه د وفا د ویشګرانو مساوات ژاړم زه په وطن کې د تیکه تیکه حالات ژاړم هغه چې ماله زما واک په شکرانه کې نیسي زه د هغو منجورانو مساوات ژاړم زه د خپل هر یو نازولی ارمان خون اخلمه زه په دلو غمونه د پښتون اخلمه زما په خوا کې چاپیرچل داسې له زهر ډک دی چې پکې ساه ډېره په ګرانه د سکون اخلمه زه د خپل هر یو نازولی ارمان خون اخلمه زه په دلو غمونه د پښتون اخلمه زما په خوا کې چاپیرچل داسې له زهر ډک دی چې پکې ساه ډېره په ګرانه د سکون اخلمه زه په هر حال کې لیونی د ازادۍ ستایم زه په هر نظم کې کوډلۍ او کېږدۍ ستایم زه د زنځیر رواج ته ځکه کرکه کوم چې د قیدي لیونیدار او تېزندۍ ستایم زه د بربنډو ماشومانو شاعري کومه زه د وطن د ملنګانو شاعري کومه زه د زړه چود خواري کوم د خولو په خاطر څومره په مینه د خوارانو شاعري کومه ما د جهان د بېوسانو د غم غر اخسته زما باغي تصور هر تهمت په سر اخسته زه د فریاد ځوانۍ نغمه غواړم ما په یوازې ځان د هر جبر خطر اخسته زه په کرکژن مخول کې هم لیونی مینه کوم زه که په دار شمه خو هم خبره سپینه کوم
زه په ترخو حالاتو کې خواږه ستایم ستړی خو یم خو شاعري ډېره شیرینه کوم ما د خپل امن فلسفه په خپل تندي لیکلې په زړه مې مینه هم د خپل هم د پردي لیکلې سرکشه سر مې بله خدایه چاته نه ټیټېږي زما مزاج زما فطرت کې ازادي لیکلې مړ خو بشم خو اختلاف به د یزید کومه د کربلا د نظریاتو به تایید کومه چې په مسلک د محمد کې اعتراض ولري د هغو ټولو روایاتو به تردید کومه مړ خو بشم خو اختلاف به د یزید کومه د کربلا د نظریاتو به تایید کومه چې په مسلک د محمد کې اعتراض ولري د هغو ټولو روایاتو به تردید کومه ما ته زما شاعري دین ښایي ایمان ښایي ما ته زما شاعري حسن د جانان ښایي ما ته زما شاعري امن او امان ښایي ما ته زما شاعري مینه د انسان ښایي ما ته زما شاعري مینه د انسان ښایي